أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم swat2.com باندې زتا استا حاضر یم زمانه نن ټاپک کم دی هغه ډیر اهم ټاپک دی څنګه چې تاسو ته پته ده چې یارا پس نیټ کې چې کم سیټونه خرشي وي دي او عمران خان صاحب پخپل ویلی چې 17-18 چې دی هغه زما پلټۍ کې او زما ایم پی ګانو صاحبانو خرڅ کړي دي. نو زه دا ویم چې یاره د دې به څنګه انویسټیګیشن کیږي یا مطلب دا دی په دې کې زمنګ د سوات سونا ایم پی ګان شامل دي او نور پکې سونه شامل دي د دې رزلټ به ډیر زر روزي ځکه چې که عمران خان د دې خلکو سره مینه کوي او واقعي تبدیلی راولي نو بیا به د دغه ایم پی ګان نه لاسینځي ځکه چې کرپټ کسان هغه پخپله وایي چې کرپټ کسان به زما په پارټۍ کې نه وي. نو چې ستا 17-18 کسان کم خرڅ شو په سنټ کې په کار دا چې اوس ته دا قرباني به اوس ته ورکې که نه زه به دا ومنم عمران خان ته ویم چې دا به اوس ته آؤټ کې لکه مطلب دا دی د پارټۍ نه به وباسې د پارټۍ نه به یې ځکه وباسې چې کرپ سړی خو ستا په پارټۍ کې نه شي پاتې کېدی. بله خبره دا کوم عمران خان ته چې د دې د پوری طور په دې باندې دې اکشن والی او د دې نامې چې دی د دې ایم پی ګان ایم این اے ګانو دې په الکترانیک میډیا په سوشل میډیا باندې دې خلکو ته وښایي چې دا کسان خرڅ شوي دي. یقینا چې خلک د عمران خان سره مینه ساتي خو په دې ساتي چې یاره دی د کرپشن نه یو فاک دی. نو چې ستا په پارټۍ کې یو سړی ستا د پارټۍ کسان کرپټ دي نو ته هغه کرپټ زه به اوس ته یو سوال کوم عمران خان صاحب زه به ستا نه یو سوال کوم چې یا خو به دا کسان ته د دې پارټۍ نه اوټ کې ختم کې وایي او که دا دې اوټ نه کړل او د پارټۍ نه دې ونښ کړل نو بیا به داسې معلومیږي چې عمران خان ستا ورسره هم په دې کې لاس دی ځکه چې تب بیا پیسو تړه نه شي ټینګولی.